افغان ترک لیسه د کندهار شار درنو سیدونکو ته خبر ورکوي. د کندهار افغان ترک انجینر علي لیسې د ټول اووم ټولګي ښځینه زده کوونکو ته زیری ورکوي. د ښوونځي لپاره د ازموینې نیملیکنه پیل سوې ده. د ازموینې نیټه د 1415 کال د حمل د میاشتې شلمه نیټه د جمعې ورځ. د ازموینې کار ترلاسه کولو لپاره دوې کتې عکسونه راوړل کافي دي. بیړه وکړي. پته امید افغان ترک لومړنی ښوونځی، یولسم سړک، عینو مینه، کندهار. د اړیکو شمیره 0 8 4 5 5 5 1. د کندهار د ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو السلام علیکم. نن پنجشنبه د 1315 لمریز کال د حمل یاورې د میاشتې 12مه او د روان 2014 زیږدیز کال د مارچ د میاشتې 1 نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس پامره ګرځو د نن شپې خبرې مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. کندهار کې تېره اونۍ د دوو ځانمرګو په ګډون یو شمېر وسلوال وژل شوي. د 215 متل خولي اردو د منصوبین لخوا د شهید خانغه فاتحه واخیستل سوه. او دیني عالمانو ترورستي بریدونه او د بېګناه انسانانو وژل وغندل. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. د 215 متل کلی اردو سره خبره سوی خبر پانه کې وسوي چې د دې کلی اردو لخوا د توپان په نوم د پیسو عملیاتو په ترڅ کې چې په تیر اونۍ کې تر سره سوي د روزګان ولایت په شهید اساس دهراود او د کندهار په غورک ولسوالۍ کې د توپچا او هوایي ځواکونو په ملاتړ 8 وسلوال طالبان وژلي او 9 نور هم ژوبل کړي دي. د خبر پانې په حواله په دې اونۍ کې په نورو تر سره سو عملیات کې شپږ 30 مینونه هم کاش په لمنځه ورسوي دي. خبر پانې کې ښه شوی چې ګړم نیتی ځواکونه د بیګناه خلکو د ژغورنې لپاره پرله پسې عملیات تر سره کوي او دا مهال هغه ټولې سیمې له ډاډمن امنیت څخه برخمنې دي چې امنیتي ځواکونه پکښې عملیات تر سره کړي دي. همدارنګه د کندهار امنیه قمانداني ځواکونو په تېره اونۍ کې وسلو وال مخالفینو ته مرجع بله اړولې ده. د امنیه قمانداني څخه په خبره سوې خبر پانې کې ویل شوي چې د دې ځواکونو په تېره اونۍ کې په کندهار ښار ولسوالۍ کې د ګډو او ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې یو شمېر وسلوال ته د مرجولو تر څنګ د هغوی څخه ګڼ شمېر وسلې هم ترلاسه کړي دي. په اړه یې بشپړ جزئیات ته ولي محمد انوري په رپورټ کې دا خبره سوې خبر پاڼه لیکي چې ځواکونه یې په تېره اونۍ کې د کندهار ښار تر څنګ په ولسوالۍ کې ځانګړي او ګډ عملیات ترسره کړي چې پر مهال یې د 4 تنو وسلوال طالبان د وژل کېدو تر څنګ 2 تنه ځانمرګې هم هدف ته د رسېدو څخه مخکې له منځه وړي دي. خبر پانه دا راز لیکي چې په تیر اونۍ کې د 4 مشکوکو کسان د نیول کېدو تر څنګ 9 کړي مختلف ماینونه، یوه پایا مخابرات، 4 عدد توغندي، یو جول پاکستاني شناخته کارت او 2 پاکستاني سیم کارتونه نیولي دي. په خبر پانه کې د جنایي پیښو او نشي توک په تړاو هم د لاسته راوړنو خبرو کول سوي دي. په جنایي پیښو کې 2 تنه خلکو ته د ازار ورکولو په تور، یو تن د قتل په تور او 15 تنه د غلا په تور نیول سوي دي. خبر پانه کې د دې تر څنګ د نشي توک په تړاو د شپږو تورونو کسان د نیولو تر څنګ 15 کیلوګرام هیروین، یو اراده 20 موټر او یو اراده 302 بس موټر چې نشي توک په کښبار و د کندهار امنیه قمندانۍ د ځواکونو لخوا د نیول کېدو او تورن کسان اړوند قضایي او عدلي ارګانونو ته د معرف کېدو خبر هم ورکول سوی دی. د امنیه قمندانۍ څخه په خبره سوې خبر پانه کې د عوایدو راپور هم وړاندې سوی. خبر پانه کې راغلي چې د امنیه قمندانۍ اړوند د پاسپورټ مدیریت څخه 2,900,015 افغانۍ د پاسپورټ عواید او 16,000 افغانۍ د ترافیکو د مدیریت عواید راټول کړي او د مستوفیت له لارې افغانستان بانک ته تحویل کړي دي. د 215 اتل کلی اردو د منصوبین لخوا د شهید خانغه فاتحه واخیستل سوه. د فاتحه او ختمونو دغه درانه مراسم چې د 215 اتل کلی اردو په مسجد جامع کې نیوسي وه، پر مهال یې د 215 اتل کلی اردو قمندان بریج جنرال داود شاو پادر، ګڼ شمېر افسرانو او سرتیرو او د شهید د کورنۍ غړو هم ګډون کړی و. د فاتحه پر مهال ټولو ګډونوالو د لوی څښتن دربار ته لاسونه لپه او شهید ته د جنت فردوس غوښتنه وکړه. دوی شهید بریج جنرال خانغه په وطن او خلکو مین شخصیت وبله او زیاته کړه چې د ژوند زیاته برخه د خلکو په خدمت کې تیره کړې او د نشتون یو لویه تشه ده.
بری جنرال خانغا د 215 متل خو جوړ دو ملکی مرستيال و چې تیرونی په خپل کور کې د وطن خاوري او پرمختګ د دشمنانو لخوا په شهادت ورسېدی. بلخوا دینی عالمانو تروریستي بریدونه او د بیګونه انسانانو وژل وغندل. په کندهار کې دینی عالمانو د یوې غونډې پر مهال د بیګونه انسانانو وژل وغندل او د وسلو مخالفینو څخه یې وغوښتل چې له دغه ناوړه کار څخه لاس په سر سي. دینی عالمانو د یادې غونډې پر مهال وویل چې د بیګونه انسانانو وژل او ځورول په اسلام کې حرام دي. په دې اړه ساس پام راګرځو د قدرت الله چمتسوي ریپورټ ته. په افغانستان کې د تیرو څو لسیزو را په دې خوا په بېلابېلو نومونو باندې د مختلفو ډلو لخوا جنګ جګړې روانې دي او د دغو جګړو اصلي زیان هم افغانان ته رسېدلی او قرباني سوي دي. د دغو جګړو له امله په سلګونو زره هم افغانان شهیدان او معلول او په میلیونونو بیا مهاجرت کول ته اړ شول او بهرنیو هیوادونو ته ولاړل. په کندهار کې د یکشنبې په ورځ ځینې عالمانو د یوې غونډې پر مهال د بېګناه انسانانو وژل او د هغوی ځورول د اسلام له نظره حرام وبلل او له وسله والو مخالفینو یې وغوښتل چې د پردیو له منګولو ځانونه خلاص کړي او د خپل حکومت سره یو ځای سي. دغو ځینې عالمانو همدارنګه پر عامو خلکو غږ وکړ چې د خپل منتخب حکومت تر شا ودرېږي او د هېواد د دښمنانو په له منځه وړلو کې ورسره مرسته وکړي. الله جل جلاله فرمایي: من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. کچا یو مؤمن مسلمان مرکی په قاست سره جزا د دغه سړي چې د جهنم. ان روحه کې پر از کینه باشد، روحه کې پر از دشمنی باشد، روحه کې پر از عقده باشد، روحه کې از آزار و اذیت دیگران لذت میبرد، روحه کې این مثلا از آدم کشی لذت میبرد، این روح روز قیامت چون بیمار است، این روح نه تنها که بین یک کند میگه به در نمیخوری بند از بین کند، نه تنها بین کند میگه در بین جهنم این روح را بیندازید و اونجا بسوزن در بین آتش. خدای تعالی وای وای ولا تقتلوا انفسکم، سی یو یو وزنی یو بل وزنی، نو دا تاسی دا زانو دا وزلو معنا ورکی او یاداسی کار ما کوی سی هغه سبب دا مرگ ستاسی وگرزیدی. لکه مثلا حد زنا سیاندی پر هغه محسن زانی باندی دا جاری کیزی خدا سبب تاسی است، یا یو سلی را ولاریزی فضان پوری مواد تلی او دای سبب د خپل ځان د قتل او د نورو د قتل دای سبب ګرځي. هم دغه په دغه ځای کې راځي چې ولا تقتلوا انفسکم تاسو ما وزنی ځانونه. نو هغه یو عظیمه ګناه په موږ کې جاری ده چې هغه د مسلمان قتل دی. تقریبا 15 کاله الی 30 کاله پورې زموږ په ملک کې دا اور بل دی او په شدت سره الله پاک هر مسلمان د دې څخه منع کړی دی. الحمدلله ټول علما ناست دي، یعنی که یو مسلمان په قصر بل مسلمان مړ کې د هغه جزا جهنم دی، اور دی، دوزخ دی. د یادونه ورده چې در دې مخکې هم د افغانستان د علماو ترڅنګ د سعودي عربستان او نور اسلامي نړۍ علماو او مفتیانو هم د بیګناه انسانانو وژل او ځورول غندلي او هغه د اسلام سره په ټکر کې بللی دي. ملي سوداګر باید دلته کندهار کې فابریکې پرانیزي څو ځوانانو ته د کار زمینه برابر سوي. یا څرګندونې د کندهار ولایت مقام د بشري سرچینو سرپرست رئیس جاوید الله سلطانی د ګمرک اړوند یو بس لپاره د ازموینې پر مهال وکړې. هغه زیاته کړه په دولتي ادارو کې په هغه اندازه خالي بستونه نشته چې ټول بیکاره ځوانان پکې شپدندو او ګمرسي. نو ملي سوداګر باید فابریکې فعاله کړي څو هغه ځوانان چې په دولتي ادارو کې ورته دنده نه وي رسېدلې په شخصي سکتور کې د دندې خاوندان شي. په اړه بشپړ جزئیات ته الخاهر پیوستن په ریپورت کې. کندهار ولایت مقام
د امتحانات د بری پلان پر اساس نن د ګمرک ریاست یو بس امتحان پاتو د هغه بس امتحان نه اخلو چې 15 نفره کاندیدان دي او د هغه له جملې څخه 15 نفره حاضر دي او 10 نفره غیر حاضر دي یوازې په دولتي بستو باندې زموږ د کندهاري ځوانان په تېره بیا د ټول افغانستان خلک چې دلته مراجعه کولی سي هغه موږ یوازې په دغه دولتي بستو باندې د 2500 پیدا کول ځکه چې په ټوله کندهار ولایت کې د کال په شروع کې موږ تقریبا د 1500 په شاوخوا کې بستونه خالي درلوده اما موږ 15000 نفر کاندیدان درلوده چې دا 15000 نفر کاندیدان موږ په 1500 بستو کې څنګه ځای پر ځای کړو نو د دې څخه زموږ د ټولو دولتي لوړو پوړو چارواکو څخه خواهش دادی چې فابریکې پاره کې شخصي او سکتورو ته وظیفه ورکول سي چې هغه نور داسې ځایونه پاله کې چې فابریکې دي همدارنګه نور داسې ځایونه چې د خلکو ته کار زمینه برابره سي. وسوال طالبانو په خانشین کې امزاینو ته ځانونه اړولې دي د څلورمې سرحدي لیوا کمانډان د خانشین ولسوالۍ د بازار په منځ کې خبر اعلان تاغ روختونه او امزاینو وروښودل چې د مخالفین لخوا چرسي وو پر همدې مهال د سرحدي ځواکونو کمانډان د سیم ټولو دکاندارانو ژغ وکړ چې بیرته خپل دکانونه پرانیزي او له هر ډول نامني څخه خوندي دي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په ریپورت کې د خانشین ولسوالۍ 13 ورځ د کمی عملیات پر مهال بیرته د وسلوال مخالفینو لول کې وتل دلته سره لدی چې مخالفینو تر اویا ډیر کسان د لاس ورکړه تر څنګه وسلې او مهمات هم پرې شو او لسیمې پښې سپک کړې دي. د څلورمې سرحدي لواء کمانډان سمنوال النور خان وای په خانشین کې وسلوال مخالفینو چور او تالان کړی وو او د یو روغتون ټول وسایل یا خراب کړی وو او یا یې هم له ځانه سره وړی دي. دی وای دا یو عامه روغتون و چې د سیمې د اوسیدونکو درملنه پکې ترسره کېده. نوموړي هغه مورچل او سنګرونه هم خبر اعلان تور وشول چې د بازار په منځ کې د وسلوال مخالفینو لخوا جوړ شوی و د ول مخالفینو د خلکو پردي مالونه لوټل او په انټرس کې لامې تیز واکونو سره جنگ کاوه چې بل اخره هغوی له دې ځای وشړل سو او سیمه یې پریښول. تاسو وینئ چې د خانشین ولسوالۍ د کلینیک هم تاسو ولیدئ چې هغه هم تخریب شوی دی او د دوکانونو هم تاسو ولیدئ چې ټول د وطن دښمنان د لاس یا سوي دي یا چور سوي دي. موږ ټول هم خلکو ولستوي چې ټول بازار تر څو خپل دوکانونه خلاص کړي ستاسو ټول غټ نور په خطر کې نه دي. ستاسو ټول غټ نور ټول ولسوالۍ ټول د خانشین ولسوالۍ زموږ په لاس کې ده. نور هغه دښمنان نشي کولای هغه د ملا تیر مات سوی دي هغه مازی بل تبلیغات او ماسی نور هیڅ هم شي نشي کولای. د څلورمې سرحدي لواء کمانډان د سیم پټول دکاندارانو ژغ وکړ چې نور به تخپل دکانونو ته ورسي او خپل کاروبار له سره پیل کړي. هغه د سیم ټولو سیدونکو ته خبر ورکړ چې نور وسوال مخالفین شړل سوي او ټول خانشین به د غوی لشتون څخه پاک کړي. دی وایي دمګړې د خانشین تر مرکز او کلاینو نو ځواکونه رسیدلي دي چې ډیر ژر به تر تاغز هم مخالفین تعقیب کړي او په سیمه کې به قوي امن رامنځته کړي. د هلمند قومي او جهادي مشرانو د یو غونډې پر مهال پر مرکزی دولت نیوکه وکړه چې دا ولایت جګړې او بدبختی ته غورځولې دي. دوی وایي ولسونه به نور آرام نکشینی او د دې ناوړه جګړې د مخنیوي لپاره به په خپلو کې یو موټ شي. بیا هم عبدالرحیم مطمئن د نیمروز او روزګان په خوانی والی او قومي مشر ملا امیر محمد خونزاده وایي هلمند د نړۍ د استخباراتي جګړې برخز ګرځېدلې دي او باید مرکزی دولت نور له دې ولایت د بدبختی ټغر ټول کړي. دا غونډه چې مرکزی دولت هلمند لپاره غورځولې تر نوم لاندې جوړه شوی وه د دغه ولایت ګڼو جهادي قومي او بانفوذو مشرانو په شګړون کړي وو. پر همدې مهال امیر محمد خونزاده پر مرکزی دولت ژغ وکړ چې نور په دې ولایت کې جګړې ته د پای ټکی کېږدي او د دې ولایت ولسونه د یوې پردي جګړې له خوراکه وژغوري. د ویل د نظام ملاتړ کوي خو د هغو سیاسینو مخه نیسي چې په دې ولایت کې د خپلو شوم موخو پر پل کېدا بوخت دي. مشرانو موږ د نظام ملګري یو. موږ د نظام یو ثانیه سکوت نه غواړو. موږ د نظام لپاره تر حد اضافه خپل ځانونه قرباني کړي دي. نه دې مو کړي اما یو حکومت دی یو سیاسیون دی. موږ دا سیاسیون موږ د لپاره په غفلت کې دي او د دې وطن د لپاره په غفلت کې دي. موږ د نظام ستاینه کوو د خپل هغه ځوانانو چې د دې نظام او د دې وطن د لپاره خپل سرونه قرباني کوي. زموږ سر سترګې دي. موږ په جګر دی زموږ ژوند دي.
اما هغه سیاسیون چې زموږ د وطن لپاره شوم هدف لري د هغو مخه نیسو او هغو ته وایي چې بس ما وطن نور مره خرابو. ښاغلی اخندزاده وویل چې هلمند د نړۍ د استخباراتو د جګړې ډګر ګرځېدلی دی او قربانیان یوازې د هلمند ځوانان، ماشومان او ښځې دي. د دغه ولایت قومي مشرانو هم په خپلو کې وعده وکړه چې نور نو په ارامه نه کښېني او د یوې داسې جګړې د مخنیوي لپاره به هلې ځلې کوي چې له ولسوالیو یې اور تر ښاره رسېدلی دی. دوی وویل له مرکزي دولت غواړي چې دغه ولایت د نفوذي شخصیتونو ملا وتړي او په دې توګه په هلمند کې روانه جګړه پای ته ورسوي. قومي مخورو هم پر ټولو ولسونو غږ وکړ چې له شخصي ګټو تیر سي او د یوې اوږدې ناامنۍ د مخنیوي لپاره هلې ځلې وکړي. هغه وخت د نجات لاره پیدا کولی شي چې په خپل منځ کې سره متحد او یو وي، په ټولو نیکیو کې، په ټوله د عزت په ځایونو کې. په چا چې ایمن جوړېدی او په چا ایمن ودان، نن بیا په لاس کې کو چې راس یو امتحان بل راته ورکړه. دا انتفاق، دا قومونه، دا ایماندار خلک، دا کارمانان خلک، دا غښتلي خلک دا اتفاق جوړ نه کړي، خیر به وي نه سي په دا خپل ژوند کې او د دا خپل ګران افغانستان، دا ګران هلمند د سبا خیر وي نه سي. تر څو پورې چې د تخریب او د تخریش سیاست مو پرېښی نه وي، تر څو پورې مو چې یو د بل په وړاندې زغم نه پیدا کړی، تر څو چې په دې پوهېدلی چې یاره د دې وطن په ګټه دی پلان کوي او د هغه سره مو ملا نه وي تړلی، مشکله ده چې دغه حالات خلاصېږو. ټوله دي دا د جوړ کلتور او رواج پر کور کې پر ذهن او دماغ کې راولي. دلته تور سپین نشته، دلته عزیزګلوي نشته، دلته د موکب چلن نشته، دلته کافر مسلمان نشته. د قومونو تر وابه مشکل نه لرو، علي زي بارق زي الکو زي پلانای پلانای دا مشکل نه لرو، دا تا ډاټا وسی. لیکن موږ په خپلو کې مشکل لرو، هر قوم ځان ته پرابلم لري. که دغه خاموش نور پاتې موږ لکه دا وس عملان چې یو هیڅ نه وینو، د مساکله غم د ځان نه بولو، د نوزاد غم د ځان نه بولو، د خانشین غم د ځان نه بولو، نو فکر کوم چې په قومونو د قومونو تر وابن اختلاف با خبره وسیږي. دا باطمی اگر ما واقعا هر فرد ما حس وطن دوستی به وطن خود داشته باشیم، دل ما واقعا بر وطن، بر مردم ما، بر جوان ما، بر اولاد ما، بر خواهر و مادر یزی مردم واقعا بسوزد، امروز اینقدر مشکلات ما نداشتیم. قومی مشران دا غونډه په داسې حال کې کوي چې د مګړې د هلمند په ګډو سیمو کې امنیتي ځواکونه وسلوال مخالفین د نوو جګړو د چمتووالي په اړه خبرونه ورکوي. د اوږدې جګړې سره لدې چې ښکېلو غاړو ته ځاني او مالي زیانونه رسولي، خو تر دې ډېرې د عامو ولسونو وینه تویه کړې ده. د خبری مجلې په دې برخه کې راځو څو سپورتي خبرونه ته. سلامونه نیکی هیله او احترامات میومنی په دې هیله چې جوړ او خوشا خوشاله وایست. اسدالله نورې مرسي خبرونه تش راغلاست تر توایم. د کرکټ فیصله وریز جام کې انګلند د نیوزیلند څخه سیمی فاینل لوبه وګټل. لوبه د هند دلی شار په پیروز شاه کوټلا لوبغالي کې وه چې د اوو وکټو په توپیر انګلینډ د نیوزیلند څخه وګټل. په لوبه کې اول بیټنګ نیوزیلینډ وکړي او په شل اوره کې د اتو لوبغاړو په سوځېدو سره انګلینډ ته یو سل څلور پنځوس هدف ورکړي. د نیوزیلینډ په بیټسمنانو یا توپونکو کې زیاتې منډې کولین منرو شپږ څلوېښت او کین ویلیمسن دوه دېرش جوړې کړې، او د انګلینډ په بالرانو یا توپ اچونکو کې بین سټوکس درې وکټه او موین علي، جورجن پلانکیټ او ویلي یوې وکټ واخیستې. کله چې انګلینډ لوبډله توپونې ته راواوښته، نو په شل اوره کې د درو لوبغاړو په سوځېدو سره د نیوزیلینډ ورکړل سوی هدف په اتلسم اور کې ورپوره کړ او لوبه یې د اوو وکټو په توپیر وګټل. د انګلینډ په توپونکو کې زیاتې منډې اتاویا جیسن روی جوړې کړې، او د نیوزیلینډ په توپ اچونکو کې ایچ سودی دوه او سانتنر یو وکټ واخیستې. په دې بریا سره انګلینډ د نړیوال جامو فاینل ته ووتې. که د نن په لوبه کې ویسټ انډیز یا هندوستان سیمی فاینل لوبه وګټي، نو هغه به په فاینل کې د انګلینډ سره د اپریل پر درېیمه لوبېږي. د یادونې وړ ده چې په دې لوبه کې غوره لوبغاړی د انګلینډ جیسن روی وټاکل شو. فوټبال نړیوال جام ته د غوراوي په لوبه کې برازیل د پاراګوای سره لوبه مساوي کړه. لوبه د پاراګوای په کوربتوب د دوی په ډیفنسوریس دلچاکو لوبغالي کې وه چې میلمنې لوبډلې برازیل دوه پر دوه ورسره مساوي کړه. په لوبه کې اول دوه ګولونه پاراګوای لوبډلې برازیل ته ورکړل. اول ګول یې په څلوېښتمه دقیقه کې د ډاریو لیسکانو په واسطه، او دوهم ګول یې په نه څلوېښتمه دقیقه کې د ایډګر بینیتیس په واسطه ورکړي.
لوبه 2-0 د پاراګوای په ګټه روانه وه. خو په ناویایي مدقیقه کې د برازیل ریکارډو اولیویرا یو ګول پاراګوای ته ورکړي او لوبه یې 2-1 کړه. لوبه تر اخیره دقیقو په دغه نتیجه روانه وه. خو د لوبې په اضافه وخت کې د برازیل ډینی الویز یو ګول پاراګوای ته ورکړي او لوبه یې 2-2 مساوي کړه، چې په دغه نتیجه د دواړو لوبډلو ترمنځ خلاصه شوه. Passe de ruptura de Ortiz e depois a classe de um jogador que temos elogiado bastante nesta partida. Futebol نړیوال جام ته د غوراوی په لوبه کې مکسیکو د کانادا څخه لوبه وګټل. لوبه د مکسیکو په کوربتوب د دی پاز ټیکا لوبغالي کې و چې 2-0 د میلمنی لوبډلې کانادا څخه وګټل. په لوبه کې د مکسیکو په ګټه اول ګول انډرس ګورجاټو په 13مه دقیقه کې کانادا ته ورکړي او لوبه یې 1-0 کړه. لوبه د اولې نیمایي تر اخیره دقیقې په دغه نتیجه روانه وه. خو د نیمایي په اضافه وخت کې جیسس کورونا هم یو ګول کانادا ته ورکړي او لوبه یې 2-0 کړه. تر دې وروسته نو په دوهمه نیمایي کې بل ګول نه دی لګېدلی او لوبه په دغه نتیجه د کوربه لوبډلې مکسیکو په ګټه خلاصه شوه. د یادونې وړ ده چې مکسیکو په خپل ګروپ کې 4 لوبې درلودې چې 4 سره یې ګټلې دي. De Corona, porque aparte va con mucha valentía y compite con James, ya lo dices. ورسې خبرونه د غونوه نو نو شاوخت ولري علامه ملسه. بیا هم شر راسوس هم ساس پام را ګرځو د نشپې خبرتیا او ته لمړی هم د ملي اردو د جلب جاس کومندانې خبرتیا. ټول هغه ځوانان ته چې د 12 ټولګي څخه فارغ وي او د 10 12 او 12 سیمپونو د نمبرو په صدې تراویا کم نه وي او د ملي اردو پولیسو کې د شمولیت راکمندي ولري، کولای شي د نملکین لپاره دوهم نمبر کلی اردو کې د ملي اردو د جلب جاس کومندانې ته تشریف وروړي. نملکنه دوام لري. د افکو کمپنی خبرتیا، هغه کسان چې پاینومینه کې ملکیتونه لري او درنیولو او خرڅولو معاملې سرته رسوي د خپل ملکیت سند باید د افکو کمپنی په دفتر کې پر خپل نامه ثبت کړي. هغه ورپی سندونه چې با یو مشتری په خپل منځونو کې د معاملې څخه وروسته لیکي افکو کمپنی ته د قبول او تایید وړ نه دي. افکو کمپنی یوازې هغه شخص د ملکیت د مالک په نوم پیژني چې ملکیت یې د افکو کمپنی پر نوم ثبت وي. د دې پرته که د چا د ملکیتونو په اسنادو کې کوم مشکل واقع سي، مسؤلیت یې په خپله غاړه دی. افکو کمپنی کوم مسؤلیت نه لري. د کندهار د ملي ټلویزیون ډېر درنو لیدونکو، د نن شپې خبرې مجله پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه. ښه شپه په مخ کې ولري. شاه حسین هوتک افغان ترکه لیلی سا د کندهار ولایت افغان ترکه لیلی سا د راتلونکي کال لپاره نوملیکنه پیل کړې ده. ټول د اوومو ټولګیو زده کوونکو ته خبر ورکول کیږي چې د اتمو ټولګیو لپاره نوملیکنه دوام لري. ځانګړتیاوې د کمپیوټر، بیولوژي، کیمیا، فزیک، ریاضي لابراتوارونه په پښتو، دری، ترکی، انګلیسي او عربي زده کړه او فارغ زده کوونکو ته د پوهنې وزارت د شهادتنامې تر څنګ د ترکی، انګلیسی او کمپیوټر باندې لیکونه هم ورکول کیږي. درسونه د سهار له 8 بجو څخه د ماپښین تر 3 بجو پورې وي او د غرمې ډوډۍ ټول زده کوونکو ته په لیسه کې ورکول کیږي. نوملیکنه د حمل د میاشتې تر 19 نیټې پورې دوام لري. د نوملیکنې پر وخت باید 2 عدد عکسونه درسره وي. ازموینه د 1995 کال د حمل پر شلمه د شاه حسین هوتک افغان ترک په لیسه کې اخیستل کیږي. زموږ هدف افغانان د نړیوالو سره سیالان کول دي.